جدی شي زنانه بر احکاری شي چاغه به بدنونه به احکاری لغړی توغړی به دیونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی چې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی په صحیح مسلم کې دشتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دو قسمه خلک ذکر کړی دی د لمالی دلی نه دی یو هم ذکر کوم حقیقت کم یو ظالمان پولسان ادویم قسم کم یو دی هغه دی و نساء کاسیات عاریات او هغه خزی چې جامی به اغوستي او لګړی به مومیلات مائلات نور به هم کګی پخپل به کګی رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة او سرون به دي سي لکه د اوخ د قب چې لپاسه په هغه باندې کوي لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها جنت ته به نه ځي ننوته خو پرېږده د جنت خوشبو بهم للیږي وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا أجر كذا جنت خشبو دير لري لري زينو نبصري لقي خب الدوي ماني بري جنت خشبو من لقي ده حديث إمام مسلم رحمه الله رواه وزدلت ده دي حديث وزاحت كو تبلي مسألة بندي بوش أغزنا نبرخ كارشي كاسيات عاريات جامي به اغوستي او لغړی به د دې څه مطلب دی د دې خبرې څه مطلب دی نو علماو ډېر مطلبونه ذکر کړي دي بعض به دې ذکر کړو یو معنی دا ده کاسیات من نعمت الله عاریات من شکرها د الله نعمتونه به ډېر اغوستي او لغړی به مطلب دی چې ناشکره به وي د دې زنانه به پیدا شي چې نعمتونه د الله به ویډیری او کوي به څه ناشکري د علماو له الله ډېر جور دماغ ورکړي و دې خبرې ته سوچ کول بعضو دا مطلب دی چې علما بس مزي وکړي په کرسۍ او په ممبر باندې کینی او ذهن کې چې څه راځي هغه وایي ذهن کې چې څه راځي هغه وایي نه د ځان ستړی کړی دین یې زده کړی دی هغه به یې نه او چې دې هر سړی په دې کرسۍ کېناستی شي ته راشه خبرې وکړې سو بیان کې د دین نو زنانو کې دا بیماري شتي حدیث کې راځي که نه که ته د یوې سره ټول زمانه ښه وکړې او بیا معمولي جګړې دې ورسره راغلې وي تا ته وایي تا څه کړي دي ماله اکثر دا ښځه خاوند ته دا خبره ډېره کوي معمولي اختلاف چې راشي او دې سړي به خاورې کړې ځان د هغې لپاره خو چې معمولي خبرې دوی منځ کې راشي نو دا ښځه ورته ووي تا څه کړي دي موږ له پلاني ته وګوره او پلاني ته وګوره او د هغې هغه بچو ته وګوره نو هغه هر څه له پسین له وکړي بل د دې ښځې سره به ډېر صحیح خو ګوري نورو ته لکه د دې به په کور کې ښه کپړې پرتې خو د دې شکر نه ادا کوي د ګوري هغه کپړو ته چې هغه واده په پروګرام کې هغه نورو زنانو هغه ولیدي خپل به ورسره هم کالی پروت دي سره به پراتې خو دا به نورو ته ګوري خپل کور به هم ښیي خو دا به نورو هغه ته پسښیي شکر نه ادا کوي یو معنی دا ده چې داسې زنانه به پیدا شي چې د الله په نعمتونو کې به پټي خو لغړی به وي ناشکره به وي دویمه معنی پکې دا پرته ده چې جامې به ښه درنې درنې اچولي خو لغړی به د نیکیانو نه نیکمل به نه وي هسې لباس به مزیدار اچولی بس لکه د یو نیم سړی چې ویني که نه هغه خلک وایي که د پلاني په شکل باندې هندو مسلمانېږي خو د روپۍ سړی نه وي او چې ته ویني د شکل نه ته به حیران شي یاره که دی دا دی او غریبی سم نه نه پکې د الله بندگی د ګناهونو نه ځان نه بچ کوي هر قسم ګناه کې واقع دی علم ورسره نه وي عمل ورسره نه وي هېڅ پکې نه وي
لکه امام ابو حنیفه رحمه الله و پیر درسو که درس باجی که چا سرس سوالی نو یه درس به دوران که یه سره را ننوته و چی آغا یه غاد پتکه چوله و مزیدار پا وقت که ودی علماء چوغه استعماله وله دیره اغم دغه چوغه چوله و خواه مزیدار پتکه چوله پا دغه روز ده امام سه پخفو منی درو آغا بری درس که دخ پیغه زولی آغا دیر محترم و خلیکو و نن سبا شاگرد چی ده خپه غزولی و دست استاز ده زینا چی دده لگولی او دا اگوی اگه استازانو بخپی نه غزولی وی دا مونگ دا اللہ دین بینو دا با اللہ دین بیده بیده خب پا اگه رز اگه بیمارو نو شاگردانو تیوی زمان با ده خپو ده در لنم با ده خپی و غزو ادر زوان چی رانه نو تو دا چی صرف شکلی عمل نی نو اگه ده خپی را طوری کرده نو دیدی علیم به ادبی ونش بیچی وی که سوک سوال که جو اغلا سوچت کوئی زبا سوالو که امام سی بیا سوچو که چی اللہ دی خیر کسی که چی سنگه چی ادرا پتکی غٹتا سوال بیم غٹی او سنگه چی چوغا مزیدار ادتا کشم به سوالو مزیداری درون و موڑ سوال بکی دی و امام سی بچی سڑی رو جونی سی دا بکلم آتی زده سوال کل ابیام مناسب دی لگه دیسی سیده چی دا خود دیر پا دید دلالت که چی علم و سر بلکل نشتی خود بیام یه سوال لی ناغو تایی چی نور دوبشی روجه تی با روجه ما تایی خانوی دلتا اشکال لی آغوی سی اشکال لی وی که نور دوب نشی اشکال داده که نور دوب نشی نو بیا بسکو آغا اخپی و غزوری وی زالیم زوی بمونگ دا اسی در دونه تیر کرو او خبیر اٹولی کڑی ہوئی چی لکسی تے سوکر آگلے او دار سن خیلی اگری نو دا زنانا لباس بے ای خمز دار خدا اللہ دا بندگی نبا دوی خیلی یو مانا بگی دا پرتا دا دوی مانا درے مانا باز بدن بے پٹکڑی او باز بخکاری او دا دی سرب بلے سلورم مانا غدا دا چی جامی بے اغسطی خواگا با دی سیئی لکی چی نی اغسطی او دا مانو واضح ہے دا او دا آخرنی دا بلد دین چی کم امک کیوا چی جامی بے اغسطی می او نی بے اغسطی یعنی باز بدن بے اخکاری او باز بے پٹکڑی او یا دا شو چی اغسطی دی خواگا دی سیئی لکی چی نی دی اغسطی او نن سبا دا خبر بلکل حکار دا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ او امام ابن کثیر رحمه اللہ دا خبر کردی دا چی دسی زنان را کار شیوی دی نزیم اللہ دی رحمو کی پا امام ابن تیمی او ابن کثیر او نویو باندی چی دوی زمان پا دی زمانه کیو چی گره سبه بی دا اوی پا زمانه کیا اوی دا خبر اکر خدیز زنانو کی سی صفت تی اولنی صفت ذکر شو سده کپڑی بی اغسطی خواگ دی سی دی لکا چی نی دی اغسطی او سی زنان روانه اب با شکر ادا کی وہی برقی استعمالی ہوئے نانے جی حجاب کئی ہوئے پا آغا حجاب کی پا آغا برقی کی جی کمیں استعمال کردی دا دا بدن ہر ایسب کی جدا جدا خیری نو دے اس کپڑی اچھے ہو ری دے دے لگڑا دیسے قسم زنانے با پیدا شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتے اشارہ کردی دا او دا دا کا زمان دا زمانہ دا کسو کوئی چی ندے نو دے بزیم چی دیر متکبر جاہلی بل صفت پاو کی داری چی مائلات ممیلات کگی دی او خلق با کگی دا دی سا مطلب دی مطلب دی دا دی چی پخپلن بی دین دی دا زنان بی دین دی او نور خلق مم دا اللہ دا دین ناری کگی دی پخپلن او نورم کگی بل معنی با کی دام پرت دا چی پخپلا بے حیاء دی بے شرم دی غلط و کارون والا دی او کوشش بدا کئی چی سو بل سو کم دا دوی پلیلار روانش لکو سی او زنان بازار تراؤتی دا لند تنگ جامعی چولی دی او خوشبوی لگا ولی دا او یو تا پناز دا سر گوری بل تا پناز دا سر گوری او کل خاندی او کل دا سندل و ٹکا خلکو تاوری
او کړه د پنځيب او شور خلکو تاوري دا اوس په خپلم کګدا ورانه ده د الله د لارې نه کګه شوې ده او کوشش کوي چې ته بل یو مسلمانی چې هغه ځان سره کوکي او څه ډېرې دي دا زنانې نن سبا څه ډېرې دي یعنی موږ دام نه وایو چې باز راوتې دي ډېرې زیاتې دي لاړ شه بازارونو کې وګرځه کې زما په دې خبره دي یقین نه وي خو بازارونو کې چې ګرځي موږ احتیاط به کوي ځکه چې کږي دي او نور هم کږي ځکه موږ وایو چې شریعت دا خبره کړې ده چې مزی بازارونو ته بې ضرورته شریعت اسی یو خبره نه کوي خو دا پکې فایده ده چې په دې بازار کې دا قسمه کږي زنانه ګرځي او تا به هم کوک کی ګورې بس زمونږ د یارانو چې وایي پښتانه به ولاړې وایي څه ازادو څه کم ځي کې ازاد بازار کې څومره فتنې ته ځان ور واچو یو خو دا ډېره نامناسبې زنانو په منځ کې یو سړی کته ځي وبرې شي ما یو پیر یو بازار کې تللی وم ځان سره مې واړه بولي وو څه سامان مې اغستو او څومه ګڼه وه او یو پکې ګرځي کته ځي وبرې ځي سترګې ډوبې ډوبې تورې کړې وي او تسبیح ورسره مې لاس کې وي ما نه صبر ونه شو ځکه چې خلکو ته بد بد کتو او زه پسې ورغلم دعا سلام مې ورسره وکړو بھائی صرف دل تو سکے تھے بھائی چیزیں لب سوال ہے زخو چی دینا منو پاو سات نا زیاد خوشو چیز مالی دلی تاو سے شیل لازگی نظر آگست یو زکی کتا کی گا و برا کی گا و بل زکی زمائی بیزی را زان شرمے قوم شرمے خلق دا پوری خان دی ستا خور مور نشتی ستا کور کی زنان نشتی تل تر آگل سیل کے تدلت سا ازاده پردوز زنانو بمنز که کت ازی و برزی دویم پسو مغت فتنه که دیزانه چوله دلت ایمان دی سڑی خرابی چا سر چیده ایمان غمی اگه بی زورت و بازارونو کی نگریزی اده زمان در پختانه دی دوی که در بیماریان اشتی ما نو بخبه که گی نه زلت دید پارنیم ناسی در پختانو سیپتو نو بکم زلت دید پارنیم چی کم بیماری در اگه علاجوش یو پکی دا عیب دے بل عیب پکی دا دے چی یو سڑے با سامان لروانی او نور بوسر سوی سلور پینز بای ایلی کسا کھو دے کمبل علی ہوئی نو کمبل خود دے علی تا سولا پینز ہو سر سل روانی دے ایمان حفاظتو کخ پل بازارونا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی بازار دلتا جند شیطان خپل نا حلا کڑی دا شیطان دغه ځکه جنډه نه هله کړې او ځکه یو حدیث کې راځي چې په ځمکو کې بدترین ځمکه چې الله بدی شي هغه د څه ځمکه ده د بازار او خوښه ځمکه ده الله هغه د جومات ځمکه ده ما خبره دي پوره واغسته چې لاړ شه دې بازارونو کې وګوره څنګه پکې د زنانې شتي که نشتي ځکه زه اکثر دا خبره کومه زه نن سبا چې کومې بورقې راوتې درې زنانو ده د دې دپاره بله بورقه پکار ده چې دا بورقه پکې پټه شي د پردې پرده پکار ده اوس سړی څنګه د پردې پرده پکار ده دغه بورقه دا نن سبا چې زنانه اکثر استعمالوي کپڑه به نری دنه بدن ښکاري کپڑه به هغه پړقېدونکي درېمه لپاسه او پی غمی لگی دیری زینت او دول طول خکیری سلورم لند او تنگ او پوگو باندی پرتد سلو دی پشان تر کم زی حجاب چی او بای دیسی دی پوزی دی سر نا دیسی کپڑی تا اکڑی اگر تیری سی خبرو کی پکا سی کتو لے گئی در طولی اگر زنانی دی چی ما ایلات مو میلات پخ پل کگی دی نورم کگی او کور کی دوی چی کم سڑی دی خو سڑی دی نا سڑی بہت لازم وای مجبور ہے آغا سڑی دا ہوئی نجی الحمدللہ زمان کور کی شریف پڑھ دا ہوئی دا جنکی چی بار تزیدو لپٹی اچھی پس آگئی زنانو بورکی دی سید درنو دا مؤمناتو اللہ سوئی یا ایوہ النبی دیتے گو کی دیکھا اے پیغمبر قل لی ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین
شروع د پیغمبر د بیبیانو نه کړی دا بعض ته موږ نصیحت وکړو ای تاته زموږ د خزی دي سی ورانی ښکاری سی الله وی پیغمبر خپل بیبیانو ته وای ولې د پیغمبر بیبیانو پاکی نه وي سی هغه د ځمکې په دې مخ باندې پاکی زنانه و ای پیغمبر هو خپل بیبیانو ته خپل لونو ته او د مسلمانانو دی خزو ته زمون دی خزو ته س امر دی ووره یودنین علین من جلابیبهن په ځان دې له پاسه رواچې غټې غټې صادرې یا الله ولي څه ناشنا خبره کړې ده ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين دي آيات پو تفسير كي علماء وديري خبري كلي غزرت يوكم پا دي زرب دي ولك اللوي اوايا وردوية تشي او دي خبالي خزي توايا دي خبالي لور توايا مسلمانا دي خبالي مور توايا دي خور تدي وايا دي ترور تدي وايا ويا پزان باني غطي غطي سادري رواچي وي ولی وته وی الله وی چې وو پیجندلی شي چې دا د درون کور خزه ده ذلك ادنا یعرف او به پیجندلی شي چې دا خزه ده کوم کور ده د درون کور ده که خپل عزت جوړې نو وه خپل کور والو ته چې شرعي پرده کوي دا نن سبا چې کوم بورقي راوتي دا ګورې شرعي پرده نه ده ګورې دا کومه بورقه چې په دې اوګو باندې پرتی او دا لنډي او تنګي او پینسی پکې ښکاري سړو ته به وایې لکه پینسی بره ساته پینسی بره ساته او ته دغه به کته راځي او دا ښځې یونیم چې ویني بورقې بره ټول هغه خپې او پرتوګ او پینسي او هر څه ښکاري نو د ښځو پنډۍ ښکاره شوې او د سړو هغه څه شوې پټې شوې کمې چې ښکاره کېده په کار دي هغه پټې شوې دي یو لیو ما سره سجی کې نه شنو دا پینسې بالکل د خپې پکې پټه وه دا نوکونه پکې پټ شي ما ورته نصیحت وکړو بهرور د پینسې لږې بره کړه وی نه نه دا د خپې نه ویښته ښکاري که نه وایي نو مې ښکاري دي چې د خپې ویښته ولې څه چل دی ښکاري دي چې د خپې ویښته دغه د ښځو حال دی چې بدنونه پټول په کار دي هغوی ښکاره کوي او تا ته شریعت وایي چې دغه ځای ښکاره کوه ته وینه دا ښکاره کېږي ویښته دي بي داسې خبره شو نو وایي چې زنانه غټې غټې صادرې چې پته ولي الله څه وایي فلا یؤذین څوک به یې تنګوي نه الله اکبر څوک به یې نه تنګوي په بازار کې یو زنانه روانې غټه بورقه چولي یا هغه زمونږ زنانې چې چې هلته کلي کې هغه ټوپۍ والی یا د عربو زنانو هغه بورقه کوم چې به سر راځي په بورقو کې صحیح بورقه چې شریف پرده به کېږي هغه د عربو هغه بورقه ده کوم چې به سر له پاسه راځي وجه دا ده بعض وایي چې زمونږ د زنانو هغه ټوپۍ والی بورقه هم ډېره مزداره زه منم هم ښکلي پرده ده خو پای کې د لاسونو ځای نه وي نو اکثر چې د زنانه ماشوم راوچتوي یا ګاډی ته خیږي یا سریزی نه کوزیږي نو هغه روچته کي نو هغه کپړې ښکاره شي که نه داسې نه ده داسې ده او د دې هغه چې د هغې کې د لاسونو دپاره ځان له ځای دا بورقه شرعي بورقه ده اوس یو زنانه دا بورقه اچولې ده او لاسونو ته یې دستانې اچولې دي او په بازار کې ګرځي نو دا کوم چې داسې ګډ وډله کوي دا سپک ډچ غونته کې دا په جنکو پسې چې ګرځي دوی یو بل ته وایي دې خواله به ورځي لکه ولې څنګه ورځي ته خو په جنکو پسې راغلې وایي نه دې بورقې نه پته لګي دا کیسو ولې نه ده او هغه بله چې لنډه څنګه بورقې چولې ده او ځان یې ښکاره کړی دوی پسې وایي ښه ګرځي ځکه چې دوی راوتي په دغه مقصد دي اوس یو زنانه د کور نه وځي خوشبو لګوي بازار ته ځي او څه لګوي خوشبو د دې خوشبو څه مقصد دي خو چې په دغه خلکو ولګي که نه صرف خبره په دې ختمومه شرعي پردې دپاره یو څو شرطونه هدایت ساتي او بیا په خپل کور کې نافذ کړي یوه ده چې دا بورقه به کومه چې زنانه چې ټول بدن به پټوي ټول بدن به پټوي دویم په خپله به زینت نه وي چې له پاسې پرې غمي لګېدلې دي او ګولونه پکې جوړ شوي دي او نوي نوي رنګونه پکې راوتي نه نه ساده کپڑا به بالکل ساده
دریم شرط پکې دا دی چې ښه پیړه کپړه به پیړه چې دننه بدن پکې نه ښکاري. څلورم دا دی چې ښه کولاو کپړه به وي تنګه به نه وي. پنځم شرط پکې دا دی چې خوشبو به نه لګوي پې. شپږم دا دی چې د سړو د کپړو په شان کپړه به نه وي او نه به د کافرانو زنانو په شان لباس وي. چې دا اووه شرطونه پکې وي نو دا به شرعي پرده ده. الله سبحانه وتعالى دي من بوكي بقرآن وحديث باندي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.